وای ګوټه وای تر نه چلې همزه کی تار نه کوي ګوټه وای ګوټه وای دا چې څونه جوړ وکي یته نه دی کغه سلو دی سلو دی تر اچا چې ته خبر نه کاټ په واده نه دی په واده نن ما دا سم شین دا وړي خاص دی ویش کاټ په شین دی چې په سنان تر واغ مالو کی ځکه موږ په سنان تر واغ مالو هیڅ دې زمانہ دا هر شی ماشین تا وشی دی نن دې دا واغ مالو کی Yeah, I should put up my window. Boom!